نبی صلی الله علیه و سلم نا پوښتنه دا وشوه چې ایو ذنب اعظم گناونو کې کم یو گنا دی چې ډیر لوی دی؟ دا الله نبی ورته وفرمایل چې دا شرک الله سره د عیسی خاوند د برخې خاوند چا د پیر نه خدای جوړ کړی ری، چا د فقیر نه خدای جوړ کړی ری، چا د یو باچا نه خدای جوړ کړی ری، چا د یو بدماش نه رب جوړ کړی ری. څوک د قبر عبادت کوي، څوک قبر ته سجدې کوي، څوک د باباګانو نه غواړي، څوک یې د شهیدانو نه غواړي، څوک ملنګانو نه غواړي. څوک وایي می دا ملنګ دا می پیر دی دا می دستګیر دی دی به مالا را رسي. دا غټ ګنا دی. چا ګوتما چولی دا چې دی ګوتما کې خیر او شر دی، چا غاړې ته لاکټه چولی دی چې دی کې خیر او شر دی، چا مزه چولی دی چې دی کې خیر او شر دی، چا ځان ته تاره چولی دی چې په دی کې خیر او شر دی. وو تا خو ویلی دی چې والقدر خیره و شره من الله تعالی، خیر او شر خدا الله د طرف نه دی. استا عقیده جوړه شوې ده دا خو شرک دی، چې ستا عقیده دا جوړه شوې ده چې دا ګټه ده دا به ماله خیر او شر راکوي، دا قبر والد دی دی به ماله خیر او شر راکوي. زمونږ دا کلی د دې قبر د وجې نه بچ دی، دا ردې ولي د وجې نه بچ دی، دا ردې پیر د وجې نه بچ دی، دا ردې فقیر د وجې نه په مونږ باندې برکت دی، دا زمونږ د پیداوار کې چې برکت دی. نو دا زمونږ د دې پیر او د دې دستګیر د دې فقیر او د دې ملنګ د وجې نه داسې ده نه. څه چې کوي الله یې کوي.